دولس دولسم علامه او دولسم نخه د قیامت نږدې کېدو د عمر بن خطاب رضی الله عنه شهادت د عمر بن خطاب رضی الله عنه شهادت دا هم علماو ذکر کړی د قیامت په علاماتو کې یو علامه ده د قیامت نږدې کېدو علامه ده اوږد حدیث دی په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی حذیفه رضی الله عنه وایي چې موږ د عمر بن خطاب رضی الله عنه سره ناستو وی هغه وایي چې تاسو کې چا د فتنې په باره کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه څه اورېدلي دي وایي بعض وایي چې او موږ اورېدلي دي وایي تاسو کې چې دغه فتنه وایي چې د ښځې په باره کې او د ګاونډي او دې په باره کې راځي د کور په باره کې وایي دغه وایي دغه نه وایم دغه ګناهونه او دغه مسلې خو انسان ته په منځه سره بخلی کېږي او د روجې سره او صدقې سره زآغ فتنی دوما التي تموج موج البحر زآغ فتنی دوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه خبره کړې ده واغې به داسې چپی لکه دریاب دا چپی وي ټول خلک غلي شو وي ما وي چې انا زه به دا خبره وکړم وی د فتنو تذکره مې ورته وکړه چې دا فتنې به راشي او چې کوم زړه ته دا فتنې کوشي هغه به تور شي او چې کوم ته بچ پاتې شي هغه به سپینې هغه زړه وي بیا ورته ما ووي حذیفه رضی الله عنه وي ما عمر بن خطاب ته ووي چې ان بينك وبينها بابا مغلقا امیر المؤمنین ستاو د دې فتنو په منځ کې یو دروازه ده چې هغه بنده ده د فتنې ته له نقصان نه درکوي وی هغه مانه تپوس کو چې د دروازه و بیا ماتیږي کولویږي به وی ما ورته وایي چې نه بل یوکسر دا دروازه به ماتیږي او وی بیا ورته ما دام ووي چې دې دروازې مطلب د ماتېدو مطلب دا دی چې رجل یقتل او یموت یو سړی دی هغه به یا وجلی کېږي او یا به مړ کېږي په بل حدیث کې دا دی وعمر بن خطاب رضی الله عنه توي چې د فتنو په باره کې خبر وکوي حذیفه ته مالک ولها امیر المؤمنین ستا د فتنو سره څه کار دی ان بینک وبینها بابا مغلقا ستا د فتنو په منځ کې خو یو دیوال دی وی هغه وایي چې فیکسر الباب ام یفتح دا دروازه به د فتنو ده بیا کولوي که نه ماتیږي به وایي ما ورته وایي چې نه دا به ماتیږي دا دروازه به ماتیږي بیا وی موږ د حذیفه نه تپوس کو دې ملګرو چې آیا عمر بن خطاب ته دا دروازه معلومه وه چې دا څوک دی بیا هغه وایي چې او داسې ورته معلومه وه لکه څنګه چې ورته دا معلومه ده چې سحر پسې شپه راځي او په شپه پسې سحر راځي وی بیا موږ د حذیفه رضی الله عنه تپوس ونه کو دغه هیبت ته لاسه او د عزت ته لاسه ډېر ته پوسونه هم تې نهشو کولی چې دا دروازه څوک ده نو موږ مسروق رحمه الله ته ووایي چې ته لاړ شي ته دنه ته پوس کړي چې دا دروازه څوک ده چې دا به ماته شي او بیا به په دې امت باندې د فتنې راشتاټې شي وایي فسأله هو هغه ته ته پوس کړو نو هغه ورته وایي عمر ده عمر بن خطاب رضی الله عنه عمر بن خطاب رضی الله عنه د فتنو په منځ کې او د دې خلکو په منځ کې چې کومه دروازه وه هغه څوک عمر بن خطاب رضی الله عنه د عمر بن خطاب رضی الله عنه وفات کېده دغه دروازې ماتېده دي بیا په امت کې فتنې شټاټې شوې دي لکه د عمر بن خطاب رضی الله عنه د مرګ پورې یو فتنه په امت کې څوک نشي ثابتولی و چې کله عمر بن خطاب رضی الله عنه وفات شوی دی بس بیا فتنې او اختلافات او د هر څه شروع شوي دي ځکه یو حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې دی و عمر بن خطاب رضی الله عنه د جمعې خطبه کوله نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تذکرې وکړه بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه تذکرې وکړه بیا یې دوي و انی رأیتک ان دیکا نقرني ثلاث نقرات وی ما په خوب کې دیسه وکړو چې یو بانګي مال په دې خپل مکوخه درې ټونګي راکړي
وإني لا أراه إلا حضور أجلي أو ما تديس خكاري جزا ما وخرا نجدي شويدي. ندع عمر بن خطاب رضي الله عنه دا جونتي كمو فديكي مسلمانان دا فتنون بالكل منو زكتي دا فتنو أو دا مسلمانان بمنسكي وغطة دروازة أو دروازة سوكوا عمر بن خطاب رضي الله عنه. ندع عمر بن خطاب رضي الله عنه شهادت داد قيامت پا نخو كي ونخه دا كلا چي دا واقعما تفصيلا ذكر كري دا بلکه زمان پا ديبان يو بيان دي دا عمر بن خطاب رضي الله عنه شهادت واقع او ما دا عمر بن خطاب رضي الله عنه سيرت تفصيلا ذكر كري دا پا دري سلور و بيانونو كي اغا ووري پا ايكي خط تفصيل لي خمونج بطول صرف اشارو كو كلا چي عمر بن خطاب رضي الله عنه پا ديرشتم کال دا هجره كي دا حج نفارغ شو واپس را روانو نو پا لار دا دعاو گوختا چی اللہ عمر می دیر شوی دی طاقت می کم شوی دی او خلق دیر شوی دی او زیرے گا ما چرت پا دیزی مواری که بزمان سکمیز یا تیوشی نو یاللہ تمالا شہادت راکا اللہم انی اسألوک شہادتا فی سبیلک و موتا فی بلد رسولک یا اللہ شہادت راکا پا خپل لارکی او مرگ را لراکا او دا شہادت را لبید خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خارکی راکا پا مدینہ کی الوری و تدوی حفظی وی پلار سناشنا دعای دیو گوخت شہادت خو خلق پا میدانونو بندی حاصلی جنگونو لوزی تی شہادت غالیم پا مدینہ کی غالی ناغی تیوی چلور اللہ تسگران اللہ اکبر اللہ دا دوان خبری دا غد پر رجمہ کردی مغیر ابن شعب رضی اللہ عن صحابیو دا دسر یو غلامو ابو لؤلؤ المجوسی دا مجوسیو دا ابو لؤلؤ چی دا مجوسیو اصل کی درومو ابو لؤلؤ فیروز المجوسی مجوسیو او اسلو در روم دا دا مغیر ابن شعب رضی اللہ عنہ سر مریو او دیر تکڑا لکو دیر ماہیرو پا دیرو کارونو پویدو ناغا پا دبانی ٹکس لگولو روزا ندو درہاما نبیا اگا ٹکسی پا دبانی دیر کو او اگا سلو تورسو چی سل درهاما بتا دا مياش تراكي نو دا عمر بن خطاب ردان تا دير قارو زكا چه عمر ردان اموه دا تكس پا مباني دير کو سل درهاما دا مياش تزا دا کم زين راولم عمر بن خطاب تا خوبتاو چه دا ترکانم ده انگرم ده وسبنیم جوڑه و هر سا جوڑه نو زكا پا دا تكس دير کو زكا دا دير پیسی گتی نو عمر بن خطاب ردان دا خپلو ملگرو سر روانو او پا دبان دی تیر شو نا چی پا دبان دی تیر شو نو دتا یوی وی ماوری دلی دی چی تا دا پلو نا دیر مزدار جوڑے جرن دی دا پل نی دا دیر مزدار جوڑے وی پا ہوا تاوی گی آگو تا استا دا پر خومی دیسی پل تیر کڑی دی یتحدث عنها الناس فی المشارق والمغارب خلق بداغی تذکیرہ کی سا پا مشرق کم و پا مغرب کم او دا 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 منگل ورز ودا دا کم ورزی چوتا دا خبر وکڑا عمر بن خطاب ہوئی تا سویدی علیک بودی خبر پوش وگوئی نا وی دے مال دمکیرا کی چی تاب مڑکو ما دے مال دمکیرا کی چی تاب مڑکو ما دے اصل مقصد نو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بے سحر لد بوت ورز و او دے سحر منزی پڑا وو دا سحر پا منزکی امامو او سلور رزی لزو الحجی پا دیمیش کی پاتیوی اللہ والا دا دعا سنگ زر قبول اکر یعنی زو الحجی کی حج کی گی دا حج نیچی واپس راتو دا دعای و بوخت او سلور رزی پا دیمیش کی پاتیوی او دیرشتم کال دا حجریو چی دا خبیس جمعات تننو تو او یو خنجری راوڑو چی دا غی دو سکیوی دو خلیوی
او پاغي باندې دري گزاره يا بس سيرتون کي راځي چې شپږ گزاره وو كم گزار چې ډير خراب کو هغه گزار دي چې هغه دي نامونه لاندې وو نو پاغي سره عمر بن خطاب رضي الله عنه بهوش شرولې دو او د بیا په دي چاړه باندې چې څوک به مخه لرته هغه به وو تر دي چې ډير لس کسان نور موال او کې به شپږ مړ شي او نور بچ شي نو عبد الله بن عوف رضي الله عنه صدر او صدرې په ور واچو چې رويني سي نو هغه خبيث په ځان کې خنجر وو ځان یې مړ کو نن سبا شیعگان د امیر المجاهدین وي او د قبر لذي بابا فیروز دته وي بابا فیروز د دې د قبر نه غټه درگاه جوړه شوې د زیرو وي دا امیر المجاهدین دی ځکه چې وي د دې امت غټ دشمن او غټ کافر وي وجره والعياذ بالله ده دغوی خبری دی عمر بن خطاب رضی الله عنه بیا کور ته بوتلی شو هلته بیا بهوش او په هوش کې بیا راغی او مونځ چې دی عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه پوره کړو هغه دویم رکعت او بیا هغه واقعه موږ بیان کړې ده تفصیلا چې هغه بیا د خپل زوی ولیږو د عایشه رضی الله عنها نه اجازت وغوښتو چې هغه هلته ماله زی راکړي نو هغې ولې اجازت ورکو چې دلته دې خښ کړی شي نو درې ورځې بعد د دې واقعې نه درې ورځې بعد مړ شو او د اتوار په ورځ باندې خښ کړی شو دا د عمر بن خطاب رضی الله عنه د شهادت مختصر واقعه وه د اتوار په ورځ خښ کړی شو او څلېرویشتم کال د هجرې شروع شوی او د محرم میاشت وه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خوا کې په اجازت عائشة رضي الله عنها دايوسو علامات شدولس